السلام علیکم دوستان. افغانستان د نیدرلند څخه د سیریز دویمه لوبه هم وګټل چې افغانستان په دې سره سیریز هم وګټي. دریمه لوبه به په 25م تاریخ په نننۍ لوبه کې رحمان الله ګربز د افغانستان لپاره ښه لوبه تر سره کړې ده. حشمت شایدي، مجیب زدران، فرید ملک ډېره ښایسته لوبه تر سره کړې ده چې حشمت شایدي 50 سیزه، رحمان الله ګربز 103 منډې او مجیب زدران 4 وکټ ترلاسه کړي دي. افغانستان د لوبې ټاس وګټي، په خپل د بیټینګ پریکړه وکړه. په ټاکل شوو 50 اورونو کې د شپږ لوبغاړو په سوځېدو سره 230 منډې جوړې کړې، 238 منډې هدف سو. رحمان الله ګربز او حشمت شایدي نن د افغانستان لپاره ډېره زبردست لوبه تر سره کړې ده. حشمت شایدي 50 سیزه تر سره کړې ده او رحمان الله ګربز بیا سلیزه د خپل لوبډلې په ګټه تر سره کړې ده. رحمان الله ګربز نن د افغانستان لپاره ډېره ښایسته لوبه تر سره کړې ده. په نننۍ لوبه کې حوصله کړې ده، په وکټ باندې پاتې شوی دی چې 103 منډې هم جوړې کړې دي. دا 50 اوريزه لوبې د اورونه ډېر دي، باید هر لوبغاړی حوصله ولري، بیا هر څومره منډې جوړولای شي. ګربز په 128 بالونو باندې 103 منډې جوړې کړې دي، 4 اوريزې 3 شپږیزې وهلې دي. عثمان غني په 0 آوټ شوی دی. رحمت شاه په 450 بالونو باندې 15 منډې تر سره کړې دي. کپتان حشمت شایدي نن بیا هم 50 سیزه تر سره کړې ده، په 80 بالونو باندې 450 منډې جوړې کړې دي، یوه 4 اوريزه 2 شپږیزې وهلې دي. نجیب الله زدران چې تر پایه پورې ناټ آوټ پاتې شوی دی، په 19 بالونو باندې 20 منډې جوړې کړې دي، یوه شپږیزه وهله ده. ګلبدین نایب 2 منډې جوړې کړې دي. راشد خان بیا په 19 بالونو باندې 14 منډې جوړې کړې دي. نیدرلند لوبډله ونه توانېدل چې یاد هدف ترلاسه کړي. دوی د لوبې په 40.4 اورونو کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره 189 منډې جوړې کړلې. دا لوبه په 48 منډو وبایلل. د دوی دپاره سکاټ ایډواردز نن بیا هم ښه لوبه ترسره کړل، په 120 بالونو باندې 80 منډې جوړې کړې وې چې ډېر زبردسته لوبغاړي دي. نه 4 اوريزې یې وهلې دي، ښه لوبه یې ترسره کړې ده، خو د دوی سره بختیاري نه ده کړې. نور لوبغاړو ښه لوبه نه ده ترسره کړې. افغان بالرانو یو ځل بیا هم ښایسته بالینګ تر سره کړی دی. یمین احمدزي په 10 اوره کې 50 رنزه ورکړي دي، 1 وکټ یې ترلاسه کړې ده. مجیب زدران چې نن یې ډېر ښه بالینګ تر سره کړ، په 9.4 اورونو کې 32 منډې ورکړي دي، 4 مهم لوبغاړي یې سوځولي دي. فرید احمد بنلک په 9 اوره کې 1 میډن تر سره کړی دی، 29 منډې یې ورکړي دي، 2 وکټ یې اخیستي دي. شرف الدین اشرف په 15 اوره کې 23 منډې ورکړي دي، کمه وکټ یې نه ده اخیستی. ګلبدین نایب په 15 اوره کې 18 منډې ورکړي دي، کمه وکټ یې نه ده اخیستی. ده هم ډېر ښایسته بالینګ تر سره کړی دی. راشد خان په 9 اوره کې 11 منډې ورکړي دي، 1 وکټ یې اخیستې ده. افغانستان دا لوبه په 48 منډو وګټله. د سیریز دریمه لوبه به د جنوري په 25مه نیټه ترسره شي. په هغه لوبه کې باید ریاض حسن او فضل حق فاروقي ته چانس ورکړي. دوی دواړو لوبغاړو ته په دې 2 لوبو کې چانس نه ورکول شوی، باید په اخري لوبه کې دواړو ته چانس ورکول شي. فضل حق فاروقي هم ډېر ښایسته بالر دی، باید د یمین احمدزي پر ځای چانس ورته ورکول شي او ریاض حسن ته بیا د عثمان غني پر ځای باندې چانس ورته ورکول شي. دوی دواړه ښه لوبغاړي دي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو در سره لایک کړئ، که په دې چینل کې نوی د چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.